بسم الله الرحمن الرحیم. د الکايل بنزين استحصال. نو یو طریقه د الکايل بنزینونو هغه دا ده چې موږ یې د کولتار څخه لاسته راوړو. یو ویډیو کې موږ دا ویلو چې کله زغال موږ هغه ډسټرکټیو ډسټیلیشن د هغې وکړو، نو موږ ته درې برخې راکړي. تقریبا زغال چې دی د هوا په نشتون کې 0 نه واخله تر 1500 ډیګري سنټیګریډ په منځ کې د هوا په نشتون کې که دا مونږ ګرم کړو، نو تقریبا موږ ته درې محصولات یې راکول. یو غازي محصولات و چې هغې ته کول ګیس ویلو، او په کول ګیس کې هایډروجن، میتان، کاربن ډای اکساید، امونیا شامله وه. او دویم قسمه محصول چې و چې هغه زموږ په کار دی چې هغه کولتار دی، قیر دی. او قیر چې دی دا مایع مواد دي. او دریم چې دی چې کوم پاتې شونې چې کوم جامد مواد و هغه کوک و. نو کولتار چې دی، قیر چې دی، دا د اروماتیکو مرکباتو نه غني ماده ده. او د دې تکثیر بنزین او ټالوین او زایلین دا موږ ویل چې فینول او کریسول او نیترون ترسین او پینوترین دا کیسې میسې ورکوي. نو په دې کې چې کوم لایټ آیل فریکشن چې کوم دی، صحیح دا خو لیکوډ مایع ده، نو کوم چې موږ سره او د دې زه فریکشنیشن کومه، نو لیکوډ لایټ آیل فریکشن چې دی دا مایع ده، او لایټ آیل فریکشن چې دی، لایټ آیل فریکشن چې د هغې بوایلینګ پوینټ 353 کالوین دی، تر 443 پورې. کله چې زه قیر له تودوخه ورکړمه 353 نه واخله تر 453 کالوین منځ کې، د هغې نه چې کوم مایع راځي ماته هغې ته موږ لایټ آیل یو. چې په دې کې ما سره بنزینی دې کې بنزین دی، ما سره په لایټ آیل کې، په دې کې تالوین دی چې الکایل بنزین دی، او په دې کې چې دی زایلین دی. زایلین الکانو دې ته موږ بی ټي ایکس یو، بنزین، تالوین، زایلینز. نو دا مرکبات یعنی دا بی ټي ایکس چې دا زه یو ځای کومه د غلیظو تیزابو سره. دا بی ټي ایکس موږ یو ځای کوو، نو دا لایټ فریکشن چې دی جوش ټکی د 353 کالوین نه واخله 443 ترمنځ کالوین ترمنځ دی. او دې کې بنزین، ټالوین، زایلین، بی ټي ایکس دی. او دا بی ټي ایکس چې ته که دا غلیظ H2SO4 سره یو ځای کې، نو دا به موږ ته پایراډین لري کی د دې بی ټي ایکس نه، پایراډین. همدارنګه دا به لري کی تایوپین. یعنی دا بی ټي ایکس موږ ځکه د غلیظو H2SO4 سره یو ځای کوو چې پایراډین او تایوپین لري کی. او دا دواړه داسې ویلی شي لکه قلوي خاصیت چې لري. نو د قلوي توکو لرې کولو دپاره موږ غلیظ H2SO4 نه استفاده کوو، او د تیزابي توکو چټلۍ
اسیډیک امپیورټیز چې کوم دي د دې لرو کولو د پاره د تیزابي چټنۍ د لرو کولو د پاره موږ باید قلوي نه باید استفاده وکړو. تیزابي توکي بد شي لکه فینول همدارنګې صحیح ده نو یا کیټاچول یا دغه شان دا توکي لرې کول د پاره باید منګه د اوبو سره او پوټاشیم هایدروکساید سره دا باید وینځو. پوټاشیم هایدروکساید باید وبلني صحیح ده ځکه قوي تیزاب خو نه دي قوي تیزابونه خو نه دي وځي تیزابونه نو وبلن پوټاشیم هایدروکساید سره به وینځو نو دې سره به تیزابي چټلۍ چې کمی دي دا به لرې شي. چټلۍ خو نه هغې نه فینول هم بېرته داسې راوړی شو لکانو بیا به یې ښه ډېرې اوبو سره وینځئ صحیح نه دې نه چې کوم دغه راغی او بیا اوبو سره وینځو. او هغې نه بعد به بیا موږ کسري تقویر وکړو. کسري تقویر فرکشنل ډسټلیشن یعنی د جوش ټکي د مختلف د فرکشنل ډسټلیشن دی ته وایي. کسری تقدیر یعنی د بالینګ جوش ټکي د مختلف ټکو له په اساس باندې جوش ټکو په اساس باندې توکي جلا کول. مثلا زه مثال ورکړم که نه اوس په دې کې ما سره بنزین هم دی د بنزین جوش ټکی څه شی دی 8.1 ډګري سینټیګریډ دی او ما سره تقریبا ټلوین چې دی 135 ډګري سینټیګریډ دی صحیح ده او دې دوړ زه هیټ ورکوم په فرکشنیټینګ کالم کې نو کله جوش ټکی د بنزین راغی صحیح ده مثلا دا خو لابراتواري طریقه ورته ښیم هلکانو خو دې کې مثلا مونږ کارک لګولی دی صحیح ده دې کې دا دواړه دي بنزین هم دی او ټالوین هم دی بیټي ده پکې دې له تا تودوخه ورکړه اول به بنزین والوځي نو هغه به دلته یخ شي دا ما سره اوبه دلته ګرځي را ګرځي دی پیپ نه دا یخی کنډینسر لګولی دی اول به بنزین دی جلا کړي بنزین به یخی بنزین ساس کې بل تران دی راغورځي دا بنزین جلا شو بیا چا نمبر شو بیا د ټلوین نمبر شو 135 تودوخې درجه چې راغله نو بیا ټلوین ته جلا کړي نو دې ته فرکشن ډسټلیشن وایي صحیح ده نو بیا به موږ د دې فرکشنل ډسټلیشن وکړو او فرکشنل ډسټلیشن کې بیا موږ ته درې توکي راکوي یو ته موږ یو بنزول فرکشن بنزول فرکشن بی چې ده یعنی دا ما سره په دې کې چې دی که نه د دې جوش ټکې د دې برخې 353 کالوین نه واخلې تر 303 کالوینه پورې د بنزول فرکشن جوش ټکې دی او دا 90% دی کیر چې دی 90% دا موږ سره جوړېږي 90% بنزول لا کوي تقریبا چې دی دې کې 80% بنزین دی 80% بنزین دی او 30% ټلوین دی
او دا نور چې دی څو راغی او یو سړي شپږ پاتې شو لکه نو 6% چې دغه دی زایلین دی نو دا دی بي شو دا دی ټي شو دا دی ایکس شو بنزول فرکشن کې ټالول کې دویم فرکشن چې ټالول دی او د بولینګ پوینټ الته سو مای ختم او 303 کالوین نه د بولینګ پوینټ د دې فرکشن بولینګ پوینټ 303 کالوین نه واخله تر 414 کالوینه پورې او دې کې زیاتره زایلین دی او لږ مقدار کې به بي نه بنزین به او لږ مقدار کې به شي ټي ټالوین به صحیح شو دا تقریبا 10% شو ها یو بل شی چې د موږ سره درېمه برخه چې ما ته راکوي هغه سالوینټ نپته دی سالوینټ نپته چې دی او دې ته موږ بنزین هم یو بنزین آئی این ای باندې دی خالقانو وائی اینی والا نه دی میکانیزم والا د بولینګ پوینټ تقریبا 414 نه تر 403 پورې دی 414 نه 403 کالوین دی خالقانو د دې برخه او دې کې زیاتره زایلین دی موستلی نو د دې چې بیا مثلا موږ دا ورنه برخه کې لاړ شو لکه نو د زایلین چې نه د الکایل بنزین ټایپ دی او همدارنګه ټالوین چې د الکایل بنزین دی کنه نو بنزول فرکشن نن کولای شو چې لاس راوړو ټالوین او ټالول نو سالن نفت نه کولای شي چې زایلین نه لاس راوړو نو کیر چې دا موږ سره د بنزین مرکباتو چې کوم لایټ آیل فریکشن دی دا نه موږ سره په لاس راځي ادم بنزین د پارم چونګې بنزین هم د نه کې پلاس راځي نو بنزین د پارم د موږ کولای شو